guys, assalamu alaikum. چی دا مونږ له خو په کار وه کنه چې ولوګ هم جوړولو چې د کور نه راتلو بس کیمره هم سټارټ کړې وه خو غلطي وشوه. خیر دا زمونږ پیلنی ولوګ دی ورورو بس کېږي بالکل. نو دا اوس پارک ته راغلی وو نادر دي کره رالم دلته دا زما کزن دی او دلته چې رالو بس دی وی چې ویلوګ جوړو نو بس مې درازه یوټیوب نوی چینل هم کولاو کړی دی هسې ټایم پاس ویلوګ هم جوړولو نو دې دپاره که نه تاسو ته دا پارک خیمه چې دا څنګه بس خاموشه خاموشي شانتې ده په کې دا پارک نوی دی جی دا نوی پارک دی او دی بیوس دی دغه ته مخایا ویلوګ سکواله چې ګوري مخایا ورته خامه کنه ویلوګ زغې گلبار سیڈ والا شو دے سو کنو سیڈ والا پہلے گند چھوڑ کم لی دیا نہیں پارک چور کڑے دل په دې ویلوګ کې ډیره زیاته خندا ورځي مار په خپل راځي ځکه چې فرست ټایم دی کنه نو مونږ چرته دا ګوتې موتی نه دی کړی بس ټیک ټاک ته ساده راوه ته بس لیپ سینګ بم کولو او دا خو په خپل واس کې کتا ستا یاد شي ما دغه کې ویډیو جوړه کړې و ما بس لګړې فیکس اکاونټ جوړ شوی دی کنه نو هغه د پاره ما یو ویډیو جوړه کړې و چې پاګه کې ما ویډیو چې ما بس ډیر فیک اکاونټ جوړ شوی دی فیسبوک کې وغیرہ دا فیسبوک نه یوز کوم اور فیس بک زما یو آئی ڈی شتر خو مطلب پاگے کی دغه دے کنه زه ما سره میسنجر وغیرہ دا ایپسونه نور نشته دا چاره لگا ریپلای پاگے کی نو اور کوم پوش ډیر خلک کی کنه چې بیا وای شي هغه چل دے دغه چل دے خلک اکثر لم ما ته کمنټس راځي چې احمد برو استاسو په اکاونټ باندې موږ نه پیسې وال شو یو دغه زه تاسو ته حیران یم تاسو دا پیسې ولې شیر سینڈ کوی خلکو ته دماغ هم کار نه کوي کنه نو برائے مہربانی دا پیسے خلقو دا مسین کوئی او فیک اکاؤنٹ تھی ما اسا پور شکر دینا پیسے میں سے ندی گوختی او نتی غوارم چی تاسو لگا کوئی چی بس ڈائریک واتا بس سر کی پٹے کئی او پیسے واتا ورشیر آو کنیر دی پدے یکین سنگا کئی زخو دار یعنی ویڈیو کال ہم واتا نہیں کڑے کنا او ڈائریک بس پیسے ور نو ویڈیو کال او ڈائریک دیتا پیسے ور کستا خو یو اکاؤنٹ دے ٹک ٹاک کیم اگر پرون چی یو کمنٹ رارو تا ما او کھولو گا بلکل فیک اکاؤنٹ باندې دے کمنٹونه کوي میسج ورته کوي خو هغه دا د اکاؤنٹ نه لري دا اکاؤنٹ لاندې به مینشن ان شاء الله بس باغه باندې تاسو موږ سره رابطه کولای شئ او ریپلای او په انستګرام نه لایو کې تاسو ها بس او نه کنه دا مو بند هو صبر وکا دا کو کنه چې ویډیو ملګ او د شی او دا پارک وته خای واغه مراده دې دا پارک وغه یو کنه کنه دا کم دې تراغلی زرا زی بس دا پارک وڑو کې شان وڑو کې نه ډېر غټ پارک ته خو لکه مطلب دا په کې ماشومان دا پارک ماشومان دا پارک په کې دا وڑو کې زی جوړ کړي دي او وڑو کې زی دي تر دې مرګري ته وایو دلته سکے تر دې مرګري هم نه ډبې په ها ها وای خو هم نه کا راشه لګ مرګري دې خراشه دا پارک کله جوړ شوی مرګری نو ما نه غپلا بیا وای ما نه ها نه غپلا بیا وای ما نه ها یو غراش یو غراش ای نه دی وای پلا دی غراش وای پلا مې وال کی کیمرا کی مې مرا وال دا دی جی جو یار پلار مې وال کی نو دې ته د سوي بس پلار وینه پری دی کنه پلار یو وال کی یو شي ماشومان زه ته نه پری دی پښمان زه ته را دی دی شي پلار وال کی پوه شو ای په کیمرا کې مې مرا والا پلار یې جاو ګورو پلار یې ډیر سټریک سره دی دا پارک ته ولا مو کو پکچر ولا راغلی خو بس دلته خاموشه خاموشي د پوه شو بي خصه شته نه
څه کوو سو واپس ځو نو بس کلازه ورته خې ورته خا په دې جلو کې ځنګو ماشومان نه ماشومان نه ماشومان نه او کلازه خو د ماشومان لپاره هغه مخامخ هغه د سیګوري ته به وېګه کیمرې مې نیولې دي ته مونږ سم یوسف جان وته ښکار خیر فرست ټایم دې یوسف جان وته ښکارم کنه بالکل هغه چې دا څوک کده سره لې ته پوسونه کوي په بیر درځي ها اوس هم چایو تل راشه وي په پلار مړه ده نو لکه ستا پلار به یوټیوب یې یوز کوي نه ها او ګوره دا وګوره یار دا دا کارو نو تا به چا ویجه منډه وا نو دا ستا سنیپو ګنجې کړې دی ګنجې کړې دی ځنه مې په سنیپ کې ګنجې جوړ کو کنه او بس موبایل رانه واغست منډه یو ولا تخته بس بیا یې دغه ښه شو دلته دا ور دومره ګندګی ده چې په دې کې خپې کې خو زم ته لګ بچ شو ملا وګوره وره ټول ټوله ګندګی ده پوه شو خټې مټې دي ټولې په دې کې وختو سمنډه یو ولا کم خو لاړو هغه دې ازي ور زور پسې تا دا چا ویجی منډا وانو گنجې مې نه جوړ کو ډیلیټ کړې به مې وکنه واسه مړه ته بیا دوه خې ته دا غټ ډیلیټ کی انا که تاسو سامان ور ځاړه تصویرانم دی ښا ا بدر سین کوم اوس ته کینه بدرنګ بدرنګ دی اوس ته کینه هاي مړه ها دا دی ویلې وستو سم دم په په نو وګوره ټولې بلې را ټوري وبد يم د سره پرې هو غو یار ور کومې پکې مړه غلط کار کینو انا دا خو پکې نو شابه اوس ور کا پکې شابه ټوري خټې پټې دي مړه خټې دې جوړې کې پلارا خټې پکې نه وي دا وګوره ټور زیره ولړل وګینه دا وګوره د سینو باندې کا ویډیو مړه راځه ماته موبایل نیسا شابه ولګو ځانته